شرطور بسم الله الرحمن الرحيم متوجسي ترز مو فورم باندي اتنا تکار کرو مشتاس ولي چه ده فورم پمرست باندي مشتاس کرسو چه ده خپل یو فلد اغا داتا تا پا خپل خوش باندي یو بل منظم شکل سرکم کور تا انتخاب کو اغا شکلونو چه تاسو هر دول غوش لما رکم شکلون تاس کلسی جوڑه کی بیا مو فورم که ده تکس باک البته ده لبل اضافه کول او ده رکم ده ریکتنگل اضافه کول پر ده باندي مشتاس کرو که اغا مضافه کرو نن براسو د نوې ټکس باکس جوړول به زده کوو او بیا پر هغه باندې کار وکړو چې پخې کې مشتري شي لرو او چې ذخیره کې شي پخې کې راځم به د همدې فورم ډیزاین ته په کنټرولز کې ساس په تر از مشتري لیبل ویلو لیبل کوم ډول به ځکه سوال کنه لیکو او هغه به چینج ونه نو مشتري څه خپل دا کوو د لیبل څخه یو ځای لیکنه لیکو د مثال په ډول سټډنټ فارم دا لیکنه مالیکل د دوامدار لپاره پتا وي نو په لیبل کې لیکل دي ټکس باکس په مرسته باندې تاسو کولی شئ څنګه نوې باکس جوړ کړئ یو خو هغه ټکس باکسونه و چې تاسو بل څه خراب اخیستل ټیبل څه خراب اخیستل په هغه کې به دغه ټیبل ډاټا ذخیره و کوم ډاټا ذخیره په هغه کې د ټیبل دغه مربوطه فیلډز ډاټا ذخیره و اوس چې ما یو نوی ټکس باکس جوړ کړ په دې کې به څه ذخیره ای دا اوس ان باونډری یعنی هیڅ کوم وظیفه نه لري هیڅ کوم رابطه نه لري هیڅ کوم اړیکه نه لري باونډ تاسو په چاډی کې تول کیږي نو دا تاسو ګورئ به هیڅ رابطه واړیکه نه لري په دې کې تاسو هر شی ولیکئ په کوم ځای کې ذخیره کیږي نه سره کوم کیږي نه ذخیره کې نه اوس په اول ریکارډ کې دا غشي لیکل دي په دوم ریکارډ کې دا غا په دریم کې په څلورم کې په پنځم کې په ټولو ریکارډ کې دا غشي لیکل شوی په خاطر دې چې ته موږ چې نو ذخیره کولای اوس نو دا ټکس باکس ته پاره کارو ټکس باکس دې ته پاره کارو کچې تاسو غواړئ خاص فرمولا او عمل اجرا کې دا غره پاره نو ټکس باکس جوړوي اوس دا ټکس باکس ما جو کې ازم په دې کې فورمول سره سم هم دا ټکس باکس ډاټا دې مساوي سي او ته دا پیس کلم را واخلم کم کلم را واخلم هغه فارمولې چې مخکې مو تاسو په اکسل په دزنځنه کې ولې اون د فیس کلم روان لاګه سره جمع کښ پاش تاو نو اوس غزرا سم دلته وګورم پرم په رزلټ کې پیس څه دی دوا سو اتیا شپږ سو سره جمع سره څه اتا سو اتیا د بل په ساته سو دی اتا سو چې شپږ سو چې سره جمع کې دا څوار لسه یعنی د هر پیس سره اوس څه جمع کړي شپږ شپږ سو سره جمع کړي دا غره رقم تاسو نو نور مختلف فارمولې پکې اجرا کولای زمي صاحب دا زما بل فارمولې پکې اجرا کوم وان په دې فارمولې کې دا څه کار وسی اوس نو زموږ د غن نور پیلډونو چې موږ تاسو د دغه څخه راخصو چې بس اونه موږ مالو نه دینم پیس دینم ډیټ دی د دینم فادر نیم دینم نیم دی د دې اس آی ډی د کلاس نمبر ته دا ټکس باکس نمبر څه شي په دې کې ما انسرټ کې لیبل څه لیکل څه د ټکس 11 په نامه سره زرته هم چې دته به اوس نمبر کې ټوټل په نامه سره ونه په نامه سره ټوټل اوس دا خو تاسو لیبل تغیر کړئ ټکس باکس نوم تغیر شوی نه دی تغیر شوی نو ټکس باکس نوم چې تاسو معلوموي هغه تاسو پراپرټی شیټ کې معلوم پراپرټی شیټ کې د نوم غوښته تاسو ښکار کیږي د نوم څه دی ټکس یوولس نو زه غواړم چې دا ټکس یوولس په بل فارمولې کې استعمال کړم نو مساوي لیکم نو دا ټکس باکس نوم څه شو او دا مې چې ټکس یوولس راواخله تقسیمې کا پر درې باندې بیا ضرب کا په څلور کې نو دلته کچې وسګور دا ټکس باکس یو پلا پر درې تقسیمې او بیا ضرب په څو کې پتلور کې ضربي او رزلټ موږ ته په ډبل ټکس باکس کې لګل کیږي چې داغه ټکس باکس نمبر څه شي ټکس 13 سمون شاله خلاصو دا رقم نو هغه پرمولیټ ټول تاسو کولی شئ په دې ځای کې اجرا کړئ چې تاسو په مایکروسافټ ایکسل کې ویلې زرا زمو یو بل ټیبل جوړوم ټیبل ډیزاین تر ازم په دې کې ورته وامه چې ز آی ڈی آی ٹی د ضرورت نه سبا ډایرکټ نیم لیکم او مارکس لیکم څه لیکم مارکس هغه ته په نمبر ډاټا فرقم ټیبل بسابس کما د پوزیشن په نامه سره په نامه سره پوزیشنز په نامه سره پرایمری کې ته هم ضرورت نشته اوس زره زمو کریټ ته یو فورم ډیزاین او مو فورم کې راځم ته ما چې په ډیزاین کې اډ اگزیسټینګ فیلډ فیلډونه اضافه کا په نامه سره ټیبل او پوزیشن باقي کې نیم را واخلو مارکس را واخلو زره زمو اوس په دې کې بل نوې ټکس باکس جوړو ما دا ټکس باکس زه فارمولا اجرا کوم او ته دا سو کار وکم مساوي د اف کچيري اف فارمولا په پاتې پکې څه ملو اف فارمولا کارو او تام اف کچيري کچيري څه وسو اوس نو هغه کمپیل چې موږ تاسو فارمولا کې غواړو ګور په اکسل کې چې موږ فارمولا لیکل دا هغه سل نه موږ لیکل شي موږ لیکل د سل نه موږ د کچ پلانکې سل کوم مساوي سره د پلانکې سره هغه څه دار کم سو دلته به موږ تاسو د غپل نه موږ لیکو ال د سل نه خوند سل نه موږ لرو سلام نه سره د پل نه موږ لیکم او تام اف کچيري د یو بل ته پرل داسته چې ته موږ اف چې لیکو ډبل ا اف لیکو چې لیکو
double I or the single I okay the double I okay or then kachir the marks table kachir ghatsu the nivit sakha comma was no ep two result of the level dva true or pass was cause my set true so no matter the willy kichip a great did you take him a great a kachir ghalatsu or then that bel ep gori no then next ep karam that's a shoki bel ep gori but bel ep ki da or da wama yon kachir ba da gada marks build غلط سود اتیات خ نو کاما ما دی ولیکم بی گریڈ او کاما کچری بنسو نو بات شو کی بدبل اف وګری بات شو کی بل اف وګری بل از مرتوام په دی بل اف کی کچری مارکس فیلڈ غلط سول او یات خ نو کاما ما دی ولیکم کم گریڈ سی گریڈ کم گریڈ سی گریڈ او کاما باور توام اف کچری دغه د مارکس فیلډ نو نو ټول هغه د اکسل کارونه دي که غټ څو لڅو څخه د پنځو څخه نو کاما ما دی ولیکي پاست د څه ډول کامه وسوي دي او کاما که نو څو به ما چې ولیکي دا وره بل اف بل ازر نه د بل پرځ باندې توام کچری به نو څو نه دا په اخر شر کې توام فیلډ د فیلډ سپیل څه ډول اف ای آی ال ای ډی دا رقم دی اس میں چہار چرن ہے اگر بریکٹس میں خلاص کرے اگر بند کو دائے یوف دوا درے سلور پاس بیا کولا سے دے ٹکس باکس پخپلا خوش بند دی اگر فارمات دے ٹکس سائز ارس چیوی اگر پخپلا خوش بند سے فوکر تا انتخاب کی ضرورت ہم دے ٹکس باکس دونوں سائز ہوگر بدے شکل بند اس راجہ میں دا شخص سڑا ہول دی پیل دی پخاتر دی نمرے چونہ دی صفر اور دا ہم شخص دی احمد فنا مصر نمرے اتاویا دی نو دا څه کم گریڈ کړم سی گریڈ کړم بل شخص ته هم دا وحید په نامه سر د نمرې چې دی اته نیو دی کم گریڈ کړم اے گریڈ کړم دا غا ډاټا چې دا ټیکسټ ما نه وجو کې بده کوم دا فارمولا سره دا ورسول دا غا ډاټا نو چیر ذخیره کیږي نه دا لکه په کیوري کې چې مو ورچوال پیلونه جوړول دا غا ډاټا هیڅ نه ذخیره کیږي دا بس په فارم کې ستا خو په ټیبل کې دا شی نسته دې دغه ټیبل په ډاټا باندې ما زه دغه نه کار کوي چې هغه داسې یو بل فارمولا ور باندې جوړ کړی دا فارمولا یوازې په فورم کې شته دا په ټیبل کې نشته دغه رقم نشته چې فارمولې کساس په یاد موږ تاسو په دغه کې کارولای شو په د کلکولیشن اپشن چې په دغه کې ویلی وو په ټیبل کې خو ته یو څه ستونزې ډېر لري نو دا په فورم کې تاسو وکړئ چې په خپل خوښه باندې یو ډیفان مختلف فارمولې ورته جوړې کړئ بل شخص په اصطلاح باندې کزې اضافه کړم ورته وایم چې د جان په نامه سر دی په څه نامه سر دی د جان په نامه سر دی ورته وایم چې د نمرې چې دی شپږ پنځوس دی وایي دی ماز پاس دی او که بل شخص اضافه کړم عمر ورته وایم چې د نمرې څو دی نونس دی وایي دی څه ډول دی فیل دی اوس دغه ریکارډونه ټول چیرې ذخیره شوي دي په پوزیشنز کې هغه په هغه کې یوازې نوم او نمرې ذخیره شوي دي خو په فورم کې دغه یو بل پلټ موږ خپله جوړ کړي چې په هغه کې موږ ته د څه شي هغه رزلټ شي چې دې اوس کامیاب دی ناکام دی په کم درجه کې دی په کم گریډ کې دی سم خلاص نو دا غه ا فارمولا دا غه رقم سم فارمولا هم زغوان چې وکړو د حساب ډول زغوان چې معلوم کوم چې زما ټول شاګردان نمرې مکمل مجموع مو نمرې څه ولې نو دا غه فارمولا زو دا رقم کار کوم زبردست خانور فارمولا ټول کلر کم د سم د جمع کولو لپاره موږ کوم باندې سم فارمولا او ته هم چې سم جمع کړ اوس نو په کوسنه کې کمپل جمع کړ او دا مارکس فیلډ کمپل مارکس دی او مارکس فیلډ اوس نو په مارکس فیلډ کې ګورم که هر څو باندې کارډونه لیکل سی واغ ټول مجمع ما تر باسي اوس ګرا چې مارکس فیلډ ګورو او مکمل شګدان نو غوښته وسولې دوا ساو یو پینځوس ته دوا ساو یو پینځوس یا که زه راځم په بل ټیبل کې ګورم په بل فورم کې هغه بل فورم کې زه غواړم چې زه خو د هر شاګرد د فیس نوازل د مالک کړه چې څو فیس دي نو زه غواړم چې مجمع پیس معلوم کوم چې زما د ټول شګدان پیسونه کې نه زما مساوي مطلب سم جمع کړه کمپل جمع کړه د فیس فیل جمع نو زما د هر شاګرد پیس خو جلا جلا دي که زما مکمل ټول شاګردان پیس ورکې نو برابر زما د پیسو مجمع څونه سي څو سره نیو میلیونه جه کنه میلیونه جه هغه نو راځه نه راځه یان دلته د پر ټیبل کې ګورم د هر یو پیس جلا جلا تر باسي یعنی دغه دوا سوا ته اته د اساس سره جمع کړه رقم ټول جمع کړه په مجمع مرتبه باسي تاسو کولی شئ په ټیبل کې ټوټل لا باسي په ټوټل باندې کلیک وکړئ ټوټل ورایز د پکیږي او په دې کې تاسو کولی شئ دلته په ټوټل راکې اوس نو سام ایوریج اره ملي تاسو غواړی غره باسي دلته تاسو هغه د دې ټوټل سره کولی شئ استلای شئ هغه په ټیبل کې په فورم کې نو تاسو د سم عمله کارو
مجد دیاغ مجمع سرکم سوال معلوم سوال داغر اکم نطول دیکسی پرملے تقریبا تاس کرو سی زنی پرملے کی داست نہیں پکشی کی خو تقریبا تول پرملے کرو لیسی دمی سا بڑا کزر آسم ڈیٹ پرملہ ہو کرو ڈیٹ پرملہ کرس لاسو بند ہوئے داغر اکم بل اکم پرملہ کرو آزم اور دوام چی ٹائم پرملہ اس کزر آسم دا بڑی کی دامش تا اوسنے وقت تا چیش کر کیجئے تاریخ دامش تاس پر ٹیبل کی لرو نس داز دلی ار وقت بیٹی ہے نوی کیجئے وہ سلور بجے وہ پنجز دیکھے وہ سلوش دیکھے او کچھ تاس فریش ورکت سلور بجے وہ پنجز دیکھے وہ آتے پنجز سانی داغر کم کے بیار فریش کا میندہ وقت ار وقت بیٹی ہے نوی دی جاکہ چھ مادیٹ ان ٹائم پرملہ کر کردہ سم پرملہ دا ایوریج پرملہ دا داغر کم ٹول پرملہ تاس کلو سے چھ بے کر ہوئی زیادہ زمین بل فرم ڈیزائن ہو جنی پرملے پر دیکھار کو رازم ہے اگل پرملے ٹیبل جوڑا ہوں اگل مکنے ٹیبل چھ مجھا ضرور دی پر آگا بانے بکار کو دا پوزیشن پر نامہ سر رہی پدی کی بزر آسم مارکس لرو یا بل دا برای سو دا مارکس بزر دا کم دا سبجیکٹ نمون بوار کو دا مثال بڑا ہوا سبجیکٹ ون اول مضمون دا غیر کانتان سبجیکٹ سو تو دو ہم مضمون بل سبجیکٹ سو تری درے مضمون او بل ورطان سبجیکٹ فور چلرم مضمون او بل بس سبجیکٹ سو پائے پنزم مضمون بس دا غیر مضمون بس دا بل بس سبجیکٹ سو رزا پاکو شپر جام مضمون بزا پاکو اوز دلتا پر ٹیبل کزا وازی دا شاگرد نم او دا چکا مضمون دی اگر نمرے مازی لکم زمین اور ڈیٹا نبکش لکم مثال پا اول سبجیکٹ دا نمرے پا لیبل کی اتوام چا اویا پینزوس نیوی اتیا او دی بل درم سبجیکٹ دے پا دی اندازہ بین نمری دی او دی بل سبجیکٹ دا او دی بل سبجیکٹ دا اتوام چا اتیا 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 او اتیا او دی بل دا شپوش دیش دروش پیتا نش پیتا او آتیا سر مخلاصو اوز در ازم او کار کام او کریٹ در ازم او فورم ڈیزائن او مور تو ہم چاہت اگزسٹن پیل در پوزیشن ٹیبل چا خواب نیم اضافہ کے سبجیکٹ وان مارک سبجیکٹ دا سبجیکٹ تری سبجیکٹ فور سبجیکٹ فائف او سبجیکٹ سیکس در سپورٹ سر او سبجیکٹ او نمرے باس حجم کریں زگوان چوز ٹوٹل نمرے رو باسم نوز ازم او نوی ٹکس جوڑا ہم پر دیزا باندی او نوی ٹکس باکس بجوڑ کے بدی کی بدا سکارو کے مساوی اس نو سم پرملہ خوزل دینا سم کارو رائے سم پرملہ کا اپل تاز لکھا کہ پاگر پیس کمی کمی ڈاٹا ہوئی لکھا سوی اگر ٹولو جمع کی ضرورم چیا پدی کیا داس کرو کے سبجیکٹ ون با جمع کے دا سبجیکٹ ٹو سرے بے بے جمع کے دا سبجیکٹ آل دا جمع ہوئی لکھا لکھا مساوی بے بے جمع کے دا سبجیکٹ تری سرے بے بے جمع کے دا سبجیکٹ فور سرے بے بے جمع کے دا سبجیکٹ فائف سرے او بے بے جمع کے دا سبجیکٹ سیکس سرے اس کے لئے دا ٹھول یعنی دا شاگرد احمد دا ٹھول مضمون نمرے دا مجمع نمرے دا چو سولے چلور سوا شپر جاتیا نزا غوارم چاپ ست چرا باسم دا شاد را وستل لفار مرتاس کم فارملا کارول ایوریج خودل دا زا کسٹوم جوڑو دا کسٹوم جوڑو اللہ پارا دا ٹیکس باکس راخلم دا ایوریج پارملا سکار ناخلم زو بلکار کم دا دا ٹیکس باکس نم چش دی دا پراپٹیٹ کی تاس کوا سوی گوی ٹیکس سوی ٹیکس سیون اور توان تداس کار وقت مساوی پا دیکی دا سو کار وکا ٹیکسٹ سیون چیز مو ٹوٹل نمری دی بکشی کی دا غبر آواخ لے تقسیم بے کے پر چو باندی سبجیکٹ وان ازم چو دے شپاش نو دا دے اغا افساد مادر آباسی دا دا نمرو افساد چو دے یو آتیا افساد دے دیت لیبلن بے تاسار وقت غیر ولسی لیبلن نو دا دیت زنگر چا کی ایدھے اغا ٹیکس باکس مرسا شید دا ٹیکس باکس چیتا پار دی دا ٹوٹل دیا دا غا ایوریج دی نو دا احمد نمری دی ٹوٹل دوگو ندی او ایوریج چو دی یو آتیا دا غا رکم دا دا چان نمری دی دا وحید نمری ٹوٹل دی او آغا ایوریج دی دا دا جان دا ٹوٹل او ایوریج او دا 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 امار دا ٹوٹل او ایوریج او دا بلنو ٹول سپر سپر او سپر نور نو آغا پارمٹنگو دا دی ڈیزائننگو آغا ہر چو چو آخو نو ٹول تاس کولی سپر پل خوش باندی هر کیسم چې موږ غوښتل په هر شکل سره چې موږ غوښتل هغه ټول ستاسو تقریبا د ورډ څخه اوس راشنا است چې باغ کې تاسو کوسی په هر شکل چې غواړم ما غره کم تغیرات څه وکړي تر سره کوي د ټکس باکسونو نمونه ټکس باکسونو پر اخوال او هغه تغیرات ټول کله تاسو پکې تر سره کوي الایمنت او هر څه متغیر اول د غره کم د لیبلونو لپاره هم سیم کار تاسو کولای شئ لیبل تم راځم ته هم چې د لیبلونو د فیل کلر دی او تم چې تیز شنډنګ سی او د لیکن رنگ دی او تم هم سدا ول سیم سپینډنګ سیم او د لیبلونو بر اواخ لوم دونې غټ کړ تر دې اندازې پر مترکم کړل غټ مکړل او بل کار هم کوم دا له بلنه به بولټ کم او ټایم نیو رومن ته به وړم د دې فونټ به هم همداسې کسر سره کوم محمد اسلام تبدیل وکړو اوس ګزرا سم دلته وګورم دا نیم دی سبجیکټ باندې نو اغزموش د
فورم د پاره مې منظم شکل سره کم کوي جوړ مکه دا که تاسو راځي پر دې باندې نور لیبل نو ډټایز په کوي هغه تاسو کولای شئ مثال بڑا وزرا زم د ته بل ټینګل پر دې باندې اضافه کړ دا نو به پیدا سره ټینګل کې راسي دا غره ټینګل رنگ د چډاول وي ته هم چې تاسو خام خړ رنگ دی وي او راستا کلیک ور باندې کوو پوزیشن کې ته هغه د ټول شاته وي سنټر بک او پر دې سر باندې ورته هم چې دته یو لیبل اضافه کړ پر دې باندې داغه الیمنت به ما بینس تک یو بار ټیکس پک شو لیکو ته هم چې پس نام سره دته په نمبر کې سټوډنټس مارکس شاګردانو نمبر او سزم ما الیمنت ته ما بینس کې وی اف ایریل فونټ بوټ انتخاب کې ایریل بلاک لرو کې نظر ایریل بلاک اف د دې د ټیکس کلر به سډول انتخاب کې فور رنگ او سایز به څنګه کوم شپړوش او فل کلر به داسې کله ورته انتخاب کو نو زموږ د شاګردان نمبر اوس داسې شمو منظم شکل باندې جوړ کو اوس نو کتاس په فورم کې کار کوي په فورم کې زموږ ډاټا چې د نیم سبجیکټ 1 څخه ته سبجیکټ 6 پر سبجیکټ ټوټل او ایوریج د سبجیکټ دا د سب د فورم څنګه تل چې موږ ته ماګه ډاټا سره کم کیش کار کوي نو نو تاسو کولی شئ نو ریکارډونه درلې سب کې پاسانی سره نو ریکارډ سره ته په ټیبل کې ډاټا څخه ګډه وډه واته ډاټا انسرشن ایزنه واسانه نو دا د ډاټا انسرشن سره کم دی آسان دی نو زه راځم ورته وایم چې نیم ورته اضافه کوم ورته وایم چې نو شاګرد سپتم ورته وایم چې نوم یې څه دی عمر څوک دی محمد عیسا ادا محمد عیسا ورته وایم سبجیکټ 1 کې نه ته نمبر ور دی سبجیکټ 2 کې ورته وایم چې وات ونی وی او په سبجیکټ 3 کې ورته وایم چې 250 او په سبجیکټ 4 کې ورته وایم چې 25 او په سبجیکټ 5 کې ورته وایم چې ناویا او په سبجیکټ 6 کې ورته وایم چې سل نو د مکمل نمبر 428 ورېږي څه څه اچھا نمبر اس ولې په دې کې نو چې تاسو په هر پرم له استاد اجرا کوي کړه سي چې ور باندې اجرا کوي هغه رزلټ به تاسو سره کم سي درکو سي او و به ویني دا سټوډنټ رجسٹر څه بل انټر وي اوټوماتیک تاسو نیو فارم ته بیا بیا دا رقم انټر بٹن یا ټی بٹن یو مختزین نیو نیو شګلانه رجسٹر کوي تاسو نیو نیو فارم ته بکره خلاصي یعنی اوس زه سوګر د جسر کوم او کار مې څه ایزی و آسان سو نسبت په خوات څنګه چې مټاس ټیبل کې کار کوي کمپیوټر نه پښاله نه زبښی کې